السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر او د یو نوی یونټ سره. او نوی یونټ زمونږ د یونټ نمبر 14 کرنٹ الیکټریسټي. نوی یونټ به موږ نن سٹارټو. یونټ نمبر 14 او نوم د هغې دی کرنٹ الیکټریسټي. کرنٹ الیکټریسټي که تاسو خیال کړئ نو په یونټ نمبر 13 کې مونږه الکتروسټیټکس ویلو. زه ګورم چې دا ښکاري که نه. په یونټ نمبر 13 کې مونږه الکتروسټیټکس ویلو. په الکتروسټیټکس کې مونږ هم دا خبره کړې وه. اوس یې دوباره بیا کومه چې دا کرنٹ الیکټریسټي یا الکتروسټیټکس او الیکټروډاینامکس دا د الکترومیګنیټیزم برانچز دي. مین چیز څه شی دی؟ الکترومیګنیټیزم. د الکترومیګنیټیزم دو برانچز دي. یو ته مونږ وایو الکتروسټیټکس. نو الکتروسټیټکس بحث به نن نه کوو ځکه چې دا ټول چپټر مونږ ختم کو. الکتروسټیټکس مونږ صرف داسې وایو چارجز ایټ ریسټ. د سټډي آف چارجز ایټ ریسټ چې کله چارجونه زموږ سره په ریسټ کې مونږ سټډي کوو دې ته وایي الکتروسټیټکس. او د الکترومیګنیټیزم دویم برانچ چې کوم دی هغې ته وایي الکتروډاینامکس. الکتروډاینامکس مطلب چې چارجونه کله په څه کې؟ په موشن کې. د سټډي آف چارجز ایټ موشن. چارجز ان موشن. نو نن به مونږ الکتروډاینامکس والا دا خبره کوو دا چارجز ان موشن. صحیح ده؟ اوس د چارج موشن زموږ سره دوه قسمه کیدی شي. د چارج موشن زموږ سره څو قسمه کیدی شي؟ دوه قسمه کیدی شي. یو موشن داسې دی، په دې خو پوه شئ که نه چې دا الکترومیګنیټیزم یو برانچ الکتروسټیټکس دی، یو الکتروډاینامکس دی. چارجز ان موشن به نن موږ وایو. اوس چارجز ان موشن چې کوم دي که نه، چارجز ان موشن دا دوه قسمه دي. چارجز ان موشن زه اوس پوره ډیفینیشن ولیکم چې د سټډي آف چارجز ان موشن از کالډ الکتروډاینامکس. د سټډي آف چارجز in motion is called electrodynamics. Electro mean charges or dynamics mean motion. خو تاسو ته مې ویل چې دا چارج کوم په موشن کې دا دوه قسمه دي. یک نمبر داسې چارجز روان دي چې دا په کانسټنټ ویلاسټي سره روان دي. څنګه روان دي؟ په کانسټنټ ویلاسټي سره. کانسټنټ ویلاسټي مین اکسلریشن به پکې زیرو وي. اکسلریشن به پکې څه زیرو وي؟ چې کله چارجز په یونیفارم یا په کانسټنټ ویلاسټي سره روان وي اکسلریشن پکې زیرو وي. دې ته وایي کرنٹ الیکټریسټي. څه ورته وایي؟ دا نننی چې زموږ کوم نوی یونټ دی دې ته کرنٹ الیکټریسټي وایي. خو چې کله چارجونه په ویریبل ویلاسټي سره رواني، ویریبل ویلاسټي مطلب اکسلریشن پکې موجود وي، اکسلریشن از ناٹ ایکول ټو زیرو، دې ته بیا مونږ وایو الکترومیګنیټیزم. نو وایي څه ته الکترومیګنیټیزم؟ نو دومره ډېر لږ صبر به کوئ چې دا یونټ نمبر 14 ختم کو، یونټ نمبر 15 شروع کو، هغه زمونږ بیا یونټ دی الکترومیګنیټیزم. صحیح شو؟ نو ټینشن به نه لري، دا ټولې خبرې به کوو. اوس د سټډي آف چارجز ان موشن به موږ نن سټډي کوو. څه به سټډي کوو؟ د سټډي آف چارجز ان موشن. چارجونه چې کله زموږ سره په حرکت کې په موشن کې، نن به موږ په دې یونټ کې دا خبرې کوو. د دې لږ اهمیت وګورئ، امپورټنس یې وګورئ د دې چې دا چارجز ان موشن زموږ سره څه اهمیت دی. یک نمبر دا مونږ ته چې لایټ په کور کې لګېدلی دی که نه، بجلي چې ورته مونږ وایو، دا د چا د برکت د وجې نه دی؟ د دې چارجز ان موشن د الکتروډاینامکس د وجې نه دی. دویم نمبر ته چې په دې کور کې ناست یو ټي وي ګورې، په دې یوټیوب باندې ویډیو ګورې، دا موبایل دې په څه شي چارج کړی دی؟ دا دې په بجلۍ باندې چارج کړی دی. نو لایټ مونږ ته راکوي. ټي وي چې دا ګورې، مختلف قسم انټرټینمنټس پروګرامز ګورې. الکټریکل اپلاینسز، الکټریکل اپلاینسز لکه ایسري، پکې، صحیح ده که نه، هیټر، دا ټول چیزونه، اوبه چې پې ګرمې، راډ، ښه بل پې څه شی کې مړه 600 قسمې دي زما نه په دې ټیم کې ګیر شو. ایسري کې، پکې ځان ته لګې، اے سی لګې، څومره الکټریکل اپلاینسز دي چې دا په دې بجلۍ باندې کار کوي. دا د چا د برکت دی؟ دا د چارجز ان موشن د برکت د وجې نه. ایون زمونږ په جسم کې چې نرو امپلس د یو ځای نه بل ځای ته وړي، دا څوک وړي؟ دا چارجز ان موشن یې وړي. 4 نمبر زه به ولیکم ایون
inside our body they carries narrow impulses څوکړي دا چارجز وړي. مطلب زه به صرف دا ووایم که نه اخرنۍ خبره دا وکړم چې څومره کوالټي اف لایف چې کوم دا کوالټي زندګي چې موږ تېرو نو دا چارجز ان موشن د وجې نه دی. کوالټي لایف دا د چا د وجې نه دی؟ دا د چارجز ان موشن د وجې نه دی. اوس چارجونه چې کله په موشن کې نو هغې ته بیا موږ څه شی وایو؟ کرنټ الکټریسټي. نو د ټولو ناول به موږ د کرنټ ډیفینیشن کوو. تاسو دا شاباش زر زر ولیکئ، زه به دا صفا کړم. شاباش. ښه، د ټولو ناول به موږ د کرنټ ډیفینیشن وکړو چې کرنټ څه ته وایي. کرنټ چې کله چارجونه رینډملی نه یو خاص طرف ته روان شي، یو خاص ډایرکشن کې روان شي، لکه داسې نه ګورئ دا زم سره یو میټل دی، په دې قصه ځان پوهېږئ، او په دې کې زم سره فری الکتران دی، خو دا الکتران کله دلته لاړ شي د بل څه وجنګېږي، دلته راشي، بیا دلته لاړ شي، دلته لاړ شي، داسې لاړ شي. دا د ټولو الکترانو دا قصه ده. زه ته صرف د یو کوم چې داسې ګډ وډ موشن کوي نو دې ته ډایرکټډ فلو نه وایي. د دې د وجې نه کرنټ نه جوړېږي. خو که دې ته یو ولټیج سورس ولګوي، یو پوټنشل سورس ورته ولګوي، دا ټول الکتران په یو خاص ډایرکشن کې روان شي، دې ډایرکټډ فلو اف چارجز ته به څه وایو؟ کرنټ. نو زه چې کوم لفظ لیکم پکې یو لفظ دی صرف ډایرکټډ، دا انتهایی لازمي دی د کرنټ په ډیفینیشن کې. د ډایرکټډ فلو اف چارجز دا لفظ نه دی د ډایرکټډ، صرف فلو اف چارجز دی وایو نو دا غلط دی. ها، صرف فلو اف چارجز ته کرنټ نه وایي. د ډایرکټډ فلو اف چارجز is called current. چې کله چارجونه په یو خاص ډایرکشن کې رواني دې ته به څه وایي؟ کرنټ به ورته وایي. څه به ورته وایي؟ کرنټ. دا د کرنټ ډیفینیشن دی. اوس میتھمیټیکل خبرې کوو چې څومره کرنټ وایي، نو اوس بل ډیفینیشن کوم، میتھمیټیکل ډیفینیشن کوم. میتھمیټیکل ډیفینیشن داسې دی: د ریټ of flow of charges is called current. لکه د ریټ مونږ چې په عام الفاظو کې کله د ریټ خبره وکړو نو ریټ مونږ پیسو ته وایو. خلک چې په دکاندار نه څه وایي کوي ریټ راسه وکړه، یا وایي لکه ریټ ښه کا، پیسې کمې کا. خو په فزیکس کې چې کوم ځای کې د ریټ په فزیکس او میتھمیټکس کې کله هم د ریټ خبره راشي، د ریټ مطلب به ټایم وي چې چارجز فلو کوي، خو څومره ټایم کې چې چارجز فلو کوي، څومره ټایم کې څومره چارجز فلو کوي، دې ته به موږ څه وایو؟ کرنټ به ورته وایو. څه به ورته وایو؟ کرنټ. یا د دې هم آسان ډیفینیشن، صرف الفاظ جدا جدا دي، ښه، نور مقصد به یې وي. موږ وایو د نمبر آف چارجز، د نمبر of charges. لکه فی الحال ګورئ زه د الکترانو خبره نه کوم، که ته په عرض کې وګورئ نو زه د چارج لفظ استعمالوم، او تاسو ته پته ده چارجونه دوه قسمه دي، پازیټیو او نیګیټیو. ځکه چې کرنټ د پازیټیو او د نیګیټیو دواړه قسمه چارجز د وجې نه کېدی شي. نو اوس موږ فی الحال د چارجز خبره کوو، صرف الکتران خبره نه کوو. صرف الکتران چې کله روان شي هغې ته بیا الکتریک کرنټ وایي. څه ورته وایي؟ الکتریک کرنټ. د نمبر آف چارجز passing through a unit cross section of a conductor in unit time. یو کنډکټر دی واغستو او د هغې کې دی یو کراس سیکشن کنسیډر کو، لکه دا یو کنډکټر دی، وګوره یو تار دی، خو ما داسې غټ جوړ کو، صحیح ده که نه؟ میګنیفاید امیج مې جوړ کو، او په دې کې ما دا کراس سیکشن سلیکټ کو، دا یوې ده، او زه ګورم چې د دې کراس سیکشنل څه ایریا شته که نشته؟ شته. زه وایم چې د دې نه څومره چارجونه په یو سیکنډ کې پاس کېږي. نمبر آف چارجز پاسینګ تھرو this cross section in unit time دې ته به څه وایي؟ کرنټ. I is equal to Q by T. I is equal to Q by T. دا د کرنټ ډیفینیشن دی. چارجز پر یونټ ټایم. زه اوس وایم فار ایگزامپل د 3 نه 3 چارجز، اسې جنرال خبره کوم، ښه یونټ مونټ خبره فی الحال نه کوم. 3 چارجز دی په یو سیکنډ کې پاس شو نو 3/1 مطلب څومره کرنټ وایي؟ 3. فی الحال د یونټ خبره نه کوم. خو که 50 چارجونه دی په یو سیکنډ کې پاس شو نو دلته به څومره کرنټ وي؟ 50.
څومره کرنٹ وای چې څومره چارجونه دي په یو سکند کې پاس کیږي دې ته به موږ څه وایو کرنٹ څه به ورته وایو کرنٹ. اوس راځو د کرنٹ یونټ ته نو I is equal to Q by T نو د چارج یونټ دی کولم او د ټایم دی سکند نو کولم پر سکند د چارج یونټ دی او دې ته موږ وایو امپیر. څه ورته وایو امپیر. کولم پر سکند ته څه وایي امپیر او ریپرزینټ کوو به په څه شي باندې په کیپیټل A باندې. د کرنٹ ته یونټ دی امپیر. نو اوس دلته ګورو که 3 کولم چارج په یو سکند کې پاس شو نو څومره کرنٹ به پاس کیږي د دې څخه نه 3 امپیر. خو که 50 کولم چارج په یو سکند کې پاس شو نو 50 امپیر کرنٹ وای دلته څومره وای 50 امپیر کرنٹ. I hope you are getting me. څه مسله پکې نشته. اوس کستانه څوک د چې تاسو وکي دی خبره ته وګوره چې ټوټل چارج د دې څخه نه ټوټل چارج څومره پاس شو ټوټل چارج divided by total time. لکه تا ته اوس څوک وایي په دې قصه دې پوه کوم ښه چې دې ځینه فار اګزامپل لکه 50 کولم چارج پاس شو خو په ټوټل څومره ټایم کې په 15 سکند کې د یو سکند خبره ته نه کوي. یو سکند خو تا ډایرکټ د کرنٹ ډیفینیشن شو چې په یو سکند کې څومره پاس شو دا به کرنٹ خو ټوټل ته 50 کولم چارج پاس شو په 15 سکند کې ټوټل 15 سکند کې دې ته وای ایوریج کرنٹ. ټوټل چارج ډیوایډډ بای ټوټل ټایم دې ته به وای ایوریج کرنٹ. څه به وای ایوریج کرنٹ د سی به ریپرزینټ کې I average is equal to change in charge divided by change in time. نو ته اوس 50 راوالی په 5 به تقسیم کې 50 کولم چارج تیر شو خو په څو کې په 15 سکند کې 5 10 50 نو ایوریج کرنٹ د دې نه څومره پاس کیږي 10 امپیر کرنٹ ایوریج کرنٹ د دې نه پاس کیږي څومره 10 امپیر ایوریج کرنٹ. اوس که تا ته څوک بل خبره وکړي چې سمال چارج او سمال ټایم انتهایی کم ټایم د څوک واخلي دې ته مونږ وایو سمال ټایم دې ته وایو انسټنټینیس کرنٹ. څه ورته وایي I انسټنټینیس او دا به مونږ په دې باندې ریپرزینټ کوو داسې دا I انسټنټینیس نه دی انسټنټینیس دا به مونږ داسې ریپرزینټ کوو DQ ډیوایډډ بای DT. سمال چارج او سمال ټایم دې ته به څه وایي انسټنټینیس کرنٹ به ورته وایو چې ټوټل چارج به ټوټل ټایم دې ته به څه وایي دې ته به ایوریج کرنٹ وایي. شاباش تاسو دا زر زر ولیکئ د کرنٹ یونټ هم وایي چې 1 امپیر دی. اوس وایو چې 1 امپیر به څومره وي. اوس دا خبره کوو چې 1 امپیر به 1 امپیر به څومره وي. اوس دا خبره کوو چې څومره وي 1 امپیر. نو مونږ وایو I is equal to Q by T. Q دی کولم ټایم دی سکند او کولم پر سکند ته وایي امپیر. نو زه وایم 1 امپیر به هلی چې کله 1 کولم چارج د یو any کراس سیکشن نه پاس شي په کنډکټر ان 1 سکند. لکه دی خو وګوره دا زما سره یو کنډکټر دی او ما پکې دا کراس سیکشن ایریا څه کړه خوښه کړه او د دې نه څومره چارج پاس شو 1 کولم چارج ته پاس شو څومره 1 کولم په څومره ټایم کې په 1 سکند کې. نو زه به وایم د دې کنډکټر نه څومره کرنٹ پاس کیږي 1 امپیر. 1 کولم چارج تیر شي په 1 سکند کې نو موږ وایو چې د کرنٹ through a conductor is 1 ampere if a charge of 1 coulomb is passing through the cross sectional area in 1 second. په یو سکند کې 1 کولم چارج پاس کیږي نو زه به وایم چې په دې کنډکټر کې څومره کرنٹ دی 1 امپیر کرنٹ. او تا ته پته ده 1 کولم زموږ سره څومره الکترون 6.25 ضرب 10 کې طاقت 18 الکترونو ته 1 کولم وایي. نو دا ډیر زیات غټ یونټ دی د امپیر. نو موږ بیا د کرنٹ لپاره واړه یونټ استعمالو ملي امپیر مین 10 کې طاقت -3 امپیر او مایکرو امپیر مطلب 10 کې طاقت -6 امپیر. دومره کرنٹ به موږ وایو دا 1 امپیر ډیر لارج کرنٹ دی ځکه چې دومره الکترون 6.25 ضرب 10 کې طاقت 18 الکترون چې په یو سکند کې پاس شو دا به زموږ سره 1 امپیر کرنٹ دی ځکه چې په 1 کولم کې دومره چارج زی. دا مې تکل دی خبره الکتروسټیټکس کې وې ګوري که څوک پینې پويږي. نو ځکه موږ وایو چې دا 1 امپیر ډیر غټ کرنٹ دی په یو سکند کې 6.25 ضرب 10 کې طاقت 18 مطلب دا دی چې 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
دومره الکترون چې په یو سیکنډ کې پاس شي دا به 1 امپیر کرنټ وي. نو موږ ځکه وایو چې دا امپیر غټ یونټ دی، ملي امپیر او مایکرو امپیر به استعمالو. ښه اوس یو دوه درې خبرې ته نورې کومه، لیکل به یې پخپله تاسو کوئ، سینټنس به یې پخپله جوړوئ. زه یې ته صرف لیکم. دا کرنټ چې کوم دی که نه، کرنټ دا د بوت پازیټیو چارجز هم کیدای شي. بوت کرنٹ از ډیو ټو داسې به یې لیکئ ښه، از ډیو ټو بوت پازیټیو چارجز اینڈ نیگیټیو چارجز. کرنٹ د دواړو د وجې نه کیدای شي، د پازیټیو چارجز د وجې نه هم کیدای شي او د نیگیټیو چارجز د وجې نه هم کیدای شي. او د دواړو پازیټیو ته او نیگیټیو چارجز ته موږ چارج کیریرز وایو. څه ورته وایو؟ چارج کیریرز. ځکه چې دا کله په موشن کې پازیټیو چارجز او نیگیټیو چارجز چې کله په موشن کې پازیټیو اینډ نیگیټیو چې دا کله په څه کې په موشن کې روان یو خاص ډایرکشن کې، نو دې ته موږ څه وایو؟ چارج کیریرز. څه ورته وایو؟ چارج کیریرز. نو ځکه به زه وایم ګوره آی نیټ ټوټل کرنټ چې کوم دی که نه په یو ډیوایس کې، دا به څه د وجې نه وي؟ د آی پازیټیو د پازیټیو چارج کیریر د وجې نه پلس آی نیګیټیو د نیګیټیو چارج کیریر د وجې نه، مطلب د پازیټیو چارجز او د نیګیټیو چارجز دواړو د وجې نه کرنټ کیدای شي. نو ټوټل کرنټ به څه وي؟ د آی پازیټیو پلس آی نیګیټیو، د پازیټیو چارجز د وجې نه چې کم کرنټ دی او د نیګیټیو د وجې نه چې کم کرنټ دی، دواړه به وي. ښه اوس به ته یاد کړي په الکترولایټ کې، په الکترولایټ خو پیژنې ګورې، که الکترولایټ نه پیژنې نو بیا مغه بې لقي سره. په الکترولایټ پلس ګیسز کې کرنټ زموږ سره د بوت د وجې نه وي، بوت پازیټیو اینډ نیګیټیو د دواړو چارجونو د وجې نه زموږ سره په الکترولایټ کې او په ګیسز کې کرنټ. په پی ټایپ سیمی کنډکټر کې په پی ټایپ اینډ پارټیکل ایکسلریټر، پارټیکل ایکسلریټر یو ډیوایس دی ښه، پارټیکل ایکسلریټر. په دې کې به کرنټ یي صرف د پازیټیو چارجز د وجې نه، د څه د وجې نه؟ صرف د پازیټیو چارجز د وجې نه. لکه په الکترولایټ او په ګیسز کې به د دواړو پازیټیو او نیګیټیو د دواړو د وجې نه کرنټ یي. په پی ټایپ سیمی کنډکټرز کې، په پی ټایپ سیمی کنډکټرز کې که نه پیژنئ نو صرف نوم یې یاد کړئ، وبه یې وایو ښه. پی ټایپ سیمی کنډکټرز او په پارټیکل ایکسلریټر کې به کرنټ د څه د وجې نه وي؟ صرف د پازیټیو د وجې نه وي، پازیټیو چارج د وجې نه. او په میټلز کې میټلز پلس این ټایپ سیمی کنډکټر چې کوم دي، این ټایپ، په دې کې به کرنټ یي زموږ سره د نیګیټیو چارجز د وجې نه. د څه د وجې نه؟ د نیګیټیو چارجز د وجې نه. نو بس دا خبره ده پکې. اوس دا کرنټ چې صرف د الکترانو یا د نیګیټیو چارجز د وجې نه، دې ته بیا وایي الکتریک کرنټ. کرنټ زه به دلته دا خبره ولیکم ښه، کرنټ چې صرف کله د نیګیټیو چارجز د وجې نه وي نو دې ته به څه وایي؟ الکتریک کرنټ. د کرنټ due to the directed flow of electrons is called electric current. او په دې پسې بل ټاپک زمونږ د کنونشنل کرنټ، نو هغه به بیا مونږ انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې کوو. بیا لیکچر ډېر اوږد کېږي. د نیکسټ لیکچر پورې د الله په امان که څه قسم مساله مې بالکل کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.